بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید لرم تاسو روغ جوړ او خوشاله وي او ژوند په مزو کې پوي. دوستانو، کشمیر نه ډیره زیاته افسوسناک واقعیا را مخته شوې ده. پلار ظالم خپل شپږو کالو سکا لو ډیر زیاتې بې دردې سره قتل کړه. ولې قتل کړه؟ واجه سوا دې ماشومې نه آخر داسې څه ګناه شوې دوستانو چې دا دومره مجبوره چلو چې تماچای راواخستل خپل لور خپل لاسو سره ختمه کړه. دوستانو آخر ولې واجه سوا؟ دوستانو دې بارے کې سر ټول حقایق او معلومات په دې ویډیو کې شریکم او که تاسو ټولو معلوماتو باندې ځان خبرول غواړي مونږ ویډیو ځان سره تر آخره پورې وګورئ. اور چې کوم ملګری مونږ په چینل باندې نوی دي هغوی ته مونږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړي، ټلې نشان دی تاکہ مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغوی ته په اسانۍ سره ملاوي شي. دوستانو، د واقعه د کشمیر دا چې یو پلار دې حد پورې لاړل چې خپل لور خپل لاسه قتل کړ، آخر هغې ماشومې ګناه سوه. هغې ماشومې ګناه صرف اور صرف دومره وه چې هغه پلار نه د اختر کپړو پیسې غوښتلې. پلار ته ویل چې ما ته د اختر کپړو واخله، ما ته د فراک واخله، ما ته سینډل واخله. د پلار وایي چې ما سره پیسې نه وي، روژه ماتې ټایم وو، ما سره پیسې نه وي، اور دغې بار بار زه تنګولو. ما خپلې غریبۍ د لاسه خپل لور قتل کړي ده. دوستانو، قیامت به دا نه وي، نور به څه وي چې یو پلار خپله شپږو کالو سکا لور په دې واجه باندې صرف قتل کوي. دوستانو، ما د ویښته ما باندې راودرېدلو چې یو پلار خپله سکال لور دوی دومره غریبۍ د لاسه هغه اولي چې هغه سره د اختر پیسو کپڑے نه وي. هغه وایي چې یا مې ځان خودکشي کولو یا مې دا ایستله، خو زه اوس پښیمانه یم چې ما ځان ختم کړی وي. نو هغه به ښه وه، ولې د غریبۍ یو داسې چیز ده چې انسان دومره ذلیل کی چې هغه خپل بچی په مخ کې سر نه شي وچته ول. زه خپل بچی په مخ کې شرمنده وم، بچی تا خو مې دا نه شو ویل چې ما سره پیسې نشته، زه دا نه شم اخیستل. هغه په دې خبرې باندې نه پوهېږي، هغه خو د اختر خوشحالۍ منولې، ما دا کار په خوشحالۍ باندې نه دی کړی. زه حکومت نه معافي غواړم. دوستانو، په خوشحالۍ باندې کړی دی، په خفګان باندې دی کړی دی، چې څه باندې کړی دی، خو دغه ته قرار واقع سزا ملاویدل پکار ده. بېشکه پلارې زړه پې خوږېدو، منم سکا لورې وه، خو داسې کول وته نه مو پکار چې کوم کار دغه وکړو. دوستانو، سٹریس یو داسې چیز ده چې هغه د آرې بیماری جړ ده. هغه انسان نه مینټل جوړوي، انسان کې طرح طرح بیماری جوړوي، اور انسان په دې حد پورې غورځوي چې هغه خپل لاسه خپل خپله قتل کوي. دوستانو، دې بارے کې تاسو سره ده کومنٹ سیکشن کې خپل رائے سره ضرور وکړو. والسلام.